مونږ او تاسو چې دا روژه نیسو د روژې نیولو ډیر ثوابونه دي، ډیر فضیلتونه دي، خو اسې مختصرا د بخاري او د مسلم دا حدیث دی د ابو هريره رضی الله عنه چې د انسان هر عمل د انسان د پاروي یضاعف د هغې دوچنده بدلې ورته ورکولی کېږي. یوه نیکي په لس نیکۍ هغه بدلې بلکې 200 چنده بدلې ورته په یو عمل میلاویږي. خو الا الصوم، روژه داسې یو عبادت دی چې د هغې بدلې بې حسابه دي، بې شماره دي. هغه الله رب العالمین تیار کړي دي چې هغه به څومره اجرونه. کریم ذات، د سخاوت او د جود والا ذات چې یو شیز تیار کړی وي چې ما سره بې حسابه اجرونه دي د روژهدارو دپاره، هغه به څومره زیات. همدغه حدیث کې واپس دی چې دا دومره بدلې ورته الله رب العالمین برابرې کړي دي. وجه دا ده چې یدع شهوته وطعامه من اجلی، دی خپل خوراک، خپل سکاک، خپل بیبي، خپل شهوات د الله د وجې نه پرېږدي. نو بیا نبی علیه السلام وویله چې د روژهدار دپاره 2 خوشحالۍ دي. فرحة عند فطره، چې یو چې کله دا روژه ماتې کوي په دې ټیم کې ځکه نعمتونه ورته حاضر وي او دی وږی وي، خوراک ورته میلاویږي، تږی وي، سکاک ورته میلاویږي. وفرحة عند لقاء ربه، دا د ټولو نه لوی فضیلت دی چې دا انسان به ډېر زیات خوشحاله وي چې د رب العالمین سره کله ملاقات کیږي. اشاره د دې خبرې ته چې الله رب العالمین د دې روژهدارو سره ملاقات کوي، او بل دا دی چې دا روژهدار به خوشحاله وي، د خوشحالۍ په حالت کې به وي. نو دا لوی فضیلت دی د فضایلو د روژې نه.